ګران هیوادوالو دا چې ما څنګه آنلاین ثبتنامه کړ لیکن تذکره مې ترلاسه کړه نو تاسو څخه مې خواهش ویله دا ده چې دغې ملي پروسه کې تاسو برخه واخلي او خپله الکترونی تذکره ترلاسه کړئ. دا الکترونی تذکره ډېرې زیاتې مزایاوې لري. فرض مثال انشاءالله چې په آینده کې به انتخابات د همدې تذکرو له لارې وسي، ساس به ټوله ډیټا محفوظه وسي او د کاغذ هغه پخوانۍ کاغذي تذکرې یا دا چې وخت تېرېدو سره هغه ضایع کېدې خرابېدې او بل دې شي زیات تقلبي تذکرې جوړې شوې. نو ټولو هیوادوالو څخه مې خواهش ویله دا ده چې راشي دغې ملي پروسه کې اشتراک وکړي او الکترونی تذکرې ترلاسه کړي ترڅو یو روښانه راتلونکی ولرو. تذکره مې گرفتم بسیار احساس خوشي میکنم و از تمام مردم افغانستان میخوام بهتر که از تذکره بگیرن، هویت ما مشخص میشه دیگه. باید کوشش کنیم روز روز ترقی کنیم دیگه، وطن ما در عقب نمون، باید پیشرفت کنیم. کل کشور دارن از میسیس، ما شما باید کوشش کنیم تا کشور ما دولت ترقی و پیشرفت باشه بده. و از تمام مردم میخوام بهتر مراجعه کنن بگیرن بهتر. بسیار چیز خوبی است، بسیار کار نیکی است. مونږ ډیرو مواردو کې چې ورسره مخ کیږو، ستونزو سره مخ یو. فرض مثال نکاحنامی دي یا نکاح خطونه، همداسې پاسپورټونه دي، حتی سیم کارټونه دي. دغه ټول موارد د سیم کارټ رانیولې، له فیسبوک رانیولې، له یوټیوب رانیولې، له نکاح خطه رانیولې، له پاسپورټ رانیولې، دا ټول موارد په الکترونیکي تذکرو پورې اړوند دي. کوم افغان چې الکترونیکي تذکره واخلي، دغه ټول موارد په ډېرې اسانتیا سره په راتلونکي کې په ګانده کې اخیستلی شي بغیر له کومې ستونزې. دوی به له هېڅ خنډ سره نه مخ کیږي په دې طریقه. نو نن یوویشتمه پیړۍ ده، په ټوله کې ټوله نړۍ الکترونیکي خواته روانه ده، د نړۍ ټول دولتونه الکترونیکي خواته روان دي. افغانستان باید نور د کاغذي سیستم نه راووزي. د دغه سیستم نه د راوتلو لپاره موږ هر افغان وجیبه لرو چې شروع د الکترونیکي تذکرې څخه وکړو. نو الکترونیکي تذکرې په ټوله کې د جعلکارۍ مخه هم نیسي. اداري کارونه به په ډېرې چټکتیا سره مخ کیږي زمونږه د الکترونیکي تذکرو د اخیستلو نه وروسته. الکترونیکي تذکرې د افغانستان د دولت یو ډېر پیاوړی او ډېر اوچت ګام دی. موږ باوري یو انشاءالله چې زمونږه ښه راتلونکي او اصطلاح ښه خوبونه په همدې پروسه پورې تړلي دي.